السلام علیکم. که انګلیش زده کول غواړئ که نه، مطلب د انګلیش ویل زده کول غواړئ، لوستل، لیکل او د انګلیش ګرامر زده کول غواړئ که نه، نو د دې دپاره به تو د انګلیش په بنیادي څیزونو باندې ځان خامخا پوهیږې. مطلب بیسکس اف انګلیش به پیژنې چې بنیادي څیزونه څه ته وایي. نو که تو په دغه اسانو څیزونو او په دغه بنیادي څیزونو باندې پوه شوې، په دغه د کنسپټ کلیر شو که نه، نو مخکې به په انګلیش کې مشکل ټاپک تا ته مشکل نه لګي. د انګلیش ګرامر سټډي کول، د انګلیش ویل به تاله مزه درکوي، ځکه چې ته به پوهیږي. او که نه په دې اسانو څیزونو باندې پوه نه شوې، دا بنیاد د دلته کمزوري پاتې شو، نو مخکې به د انګلیش عمارت ستا کمزوري وي. نو د دې د وجې نه مې دا انګلیش بالکل د بنیاد نه را شروع کړو، ځکه چې زیاتو ملګرو فرمایش کړی چې سر انګلیش زده کول غواړو، خو راته پته نشته چې شروعات ته کوم ځای نه وکړو. زیاتو ملګرو به دا مې چې سر اول کومه ویډیو وګورو، بیا کومه وګورو، بیا کومه وګورو. نو ځکه مې دا انګلیش بالکل د جرړې نه، د هغې بنیاد نه را شروع کړو، او لکه د ماشومانو ګوته نیسم او د انګلیش د زده کړې په دغې لاره، په دغې سفر قدم په قدم بوزم. اول به اسان څیزونه زده کوو، بنیادي، بیا لږ مشکل، بیا مشکل سیټ ته به ځو، خو هغه مشکل څیزونه به تاسو ته مشکل نه ښکاري که تاسو د اسان څیزونه زده کړله. خو تاسو به یو کار کوئ چې تاسو به ما موټیویټ کوئ، ماله په داد راکوئ، ما به اپریشیټ کوئ په لایک سره، په کمنټ سره، په شیر سره، چې زموږ د انګلیش د زده کړې دا سفر جاري پاتې شي. نو راځئ چې د دغې سفر آغاز وکړو. نو اوس ګورئ چونکې زمونږ دا لیکچر چې کوم دی او زمونږ دا ټاپک چې کوم دی که نه، دا د انګلیش حوالې سره دی که نه، انګلیش. ټیک شو؟ نو تاسو اوس داسې کار وکړئ، تاسو ما ته ووایئ که نه چې دا انګلیش څه څیز دی. شاباس. یاد به ساتئ زمونږ دا لیکچر چې کوم دی دا به داسې انټراکټیو غوندې کېږي. مطلب زه به پکې تاسو نه تپوس کوم، تاسو به ماله جواب راکوئ. ها، نو تاسو اوس ما ته ووایئ شاباس چې وټ از انګلیش. دا انګلیش څه څیز دی چې دا تاسو زده کوئ او تاسو لګیا دا ویډیو ګورئ. وټ از انګلیش؟ انګلیش کیا ہوتا ہے؟ شاباس، سوچ وکئ. بالکل، انګلیش از ا لینګویج. دا انګلیش یوه ژبه ده، څنګه چې پښتو یوه ژبه ده، عربي ژبه ده، چاینیز یوه ژبه ده، فارسي یوه ژبه ده، نو هم دغه شانتې کې دا انګلیش هم یوه ژبه ده. نو یا ساتئ، انګلیش از ا لینګویج. ها، انګلیش از ا لینګویج، LANGUAGE. انګلیش از ا لینګویج. دا انګلیش چې کوم دی دا یوه ژبه ده او ژبې ته په اردو کې ویل کېږي زبان. ها، اوس تاسو ما ته دا ووایئ چې دا لینګویج څه ته وایي. یاد به ساتئ دې ژبې ته ګورئ نه وایي زموږ په خولو کې چې کومه ده، دې ته ټنګ ویلی کېږي. ټیک ده، مونږ چې کومه وایو نو دغې ته لینګویج ویلی کېږي. ها، تاسو اوس دا ووایئ شاباس ما ته چې لینګویج څه ته ویلی کېږي. وټ از لینګویج؟ لینګویج کیا ہوتی ہے؟ نو ګورئ یاد ساتئ، لینګویج از the means of communication. language is a source of communication. language is a system of communication. دا ژبه چې کوم ده که نه، دا د کمیونیکیشن یوه ذریعه ده. کمیونیکیشن څه ته وایي؟ ستا د سوچ، ستا د خیال، ستا د آیډیاز د بل کس سره د شیر کولو ته څه ویلی کېږي؟ د پروسس ته څه ویلی کېږي؟ دې ته ویلی کېږي کمیونیکیشن. ټیک شو؟ نو د دې کمیونیکیشن چې کومه ذریعه ده، دا چې په کومه ذریعه باندې کېږي که نه، نو هغې ته ویلی کېږي لینګویج. ها، لکه مثال په طور ستا په ذهن کې یو سوچ دی، یو خیال دی، یو خبره ده، ته غواړې چې دا تو بل چاته وکړې، د بل چا ذهن ته یې ورواړې، نو دا خو تو په زیپ یا نه شې ورړولی که نه، نه به بلوټوث ورړولی شي. تو به څه استعمالوې؟ تو به لینګویج استعمالوې. ښه، تو به یو سورس استعمالوې او هغې ته ویلی کېږي لینګویج. نو اوس یاد ساته، ته دا خبره ورته په لیکلو کې هم کولی شي، په اشارو هم ورته کولی شي، او ته یې ورته ډایرکټ ویلی هم شي. نو چې دا ډایرکټ یې ورته ووایي، دې ته ویلی کېږي سپوکن لینګویج. ها، ټیک شو؟ نو دا سپوکن لینګویج د ټولو نه فاسټ مطلب سورس دی، د ټولو نه زیات زر په کمیونیکیشن کېږي، خلک پرې پوهېږي. نو چې کله سپوکن کمیونیکیشن خبره مونږ کوو د سپوکن لینګویج که نه، نو د هغې دپاره بیا یو څیز ضروري دی او هغې ته ویلی کېږي ساوند. دا به یاد ساتئ. هاو ساوند ته ویلی کېږي اواز. په هره ژبه کې اوازونه وي. ټیک ده، لکه مثال په طور زه اوږده ټایم کې خبره کوم، سپیکینګ کوم که نه، یو ژبه استعمالوم، نو اواز جوړوم. چې کله هم سپوکن لینګویج ته کې که نه، نو ته به اواز جوړوې. او اواز څنګه جوړېږي؟ ګوره، زمونږ په دې پیپړو کې هوا وي، چې کله دا بهر روزي، په دې مرۍ کې دلته ووکل کارډز لګېدلې وي، ووکل کارډز، د هغې نه چې کله هوا راځي که نه، نو اواز ترې جوړېږي. لکه مونږ چې شپېلې له پوکې ورکوو که نه، نو مونږ خو له هوا ورکوو، خوا ته اواز جوړ شي. نو هم دغه شان دا ووکل کارډز چې کوم دی، دا د هوا نه اواز جوړ کړي، او زمونږ په خوله کې بیا ژبه د غاښونه دي، ورې دي، شونډې دي، دا بیا مختلف اوازونه جوړوي. نو په هر ژبه کې مختلف اوازونه وي که نه،
دا زمون په دې خوله کې دی جوړیږي ټیک شو نو اوس که فرض که زه غواړم که نه چې دا اواز تاسو وینئ لکه ګوره په دې ټیم کې خو تاسو زما اواز اورئ خو که زه وایم چې دا تاسو وینئ زه به ورسره څه کوم شاباس بالکل زه به دا اواز لیکم ها زه به دا اواز د څه په ذریعې باندې ظاهروم نو یاد ساتئ په هره ژبه کې د اواز د ظاهرولو دپاره څه نښې نښانې وي څه سمبلز وي لکه مثال په طور په پښتو کې الف ب ت دي په اردو کې الف باتا دي عربي کې الف باتا دي په انګلیش کې اے بی سی دي نو دغه اے بی سی ته په انګلیش کې ویل کېږي څه دغه ته ویل کېږي لیټرز دا به یاد ساتئ ها لیټرز ٹھیک شو او دا لیټرز چې کوم دي که نه دا په انګلیش کې څو دي 26 لیټرز دي په انګلیش کې ها په انګلیش کې 26 لیټرز دي او کم دي ګوره اے بی سی او داسې پسې زا تر د زیډه پورې دې ټولو ته څه ویل کېږي دا ټول چې کوم دي لیټرز دام لیټر دی دام لیټر دی دام لیټر دی د زیډه پورې ټول لیټرز دي او دې ټولو ته په شریکه باندې بیا یو نوم ورکړی شوی دی او هغې ته ویل کېږي الفابیټ ټیک شو الفابیټ د ټول ګروپ ته ویل کېږي الفابیټ ځینې خلک د دې سره دلته کې ایس کوي خو هغه ایس لیکلو ته ضرورت نشته ځکه چې په انګلیش کې صرف یو الفابیټ دی په هره ژبه کې یو الفابیټ حروف تهجي دي ټیک ده نو ایس ته پکې ضرورت نشته ها اوس یاد ساته ګوره دا لیټرز چې کوم دي که نه دا لیټرز دا زه راغلم دلته کې لیکم ګوره لیټرز په انګلیش کې چې دا لیټرز کوم دي که نه دا په دوو ګروپونو کې تقسیم شوي دي ښه دوه قسمه لیټرز دي یو قسم چې کوم دي که نه هغې ته ویل کېږي واولز لیټرز او دویم قسم چې کوم دی که نه هغې ته ویل کېږي کانسننټ لیټرز ها کانسننټ یاد بساتئ دا هغه بیخي بنیادي څیزونه دي اسان څیزونه چې په دې باندې پوه شوئ او کنسپټ ډیکلیئر شو مخکې به تا ته انګلیش بیا انتهایي اسان وي ښه نو ګورئ اوس دا واولز لیټر کم دی نو یاد بساتئ په انګلیش کې ټول 15 واولز لیټرز دي لکه ا ای آی او او یو دا 15 چې کوم دي دا واولز لیټرز دي ښه ټیک شو او دغه شان کانسننټ چې کوم دي که نه کانسننټ هغه پکې ګوره د دې 26 نه دا 15 لري که نه څو پاتې شو 21 پاتې شو که نه نو ګوره ا دې لري که بي شو سی دی डी دی ای تی لري که ځکه هغه واول دی داسې پسې د زیډه پورې چې دا ټول کوم دي ته کانسننټ ویل کېږي او دا څو دي دا ټول دي 21 پکې کانسننټ دي ښه ټیک شو ها اوس ګوره دا خبره یاد ساتئ دا خو اسان ضروري خبره دا ده که نه چې ګوره په انګلیش کې خو واولز لیټر 15 دي خو که موږ د واول ساونډز خبره وکړو د واول اوازونو خبره وکړو که نه واول ساونډز ګورئ واولز ساونډز واولز چې کوم اوازونه دي نو یاد بساتئ هغه بیا په دې کې 20 دي ها 20 پکې واول ساونډز دي لکه مثال په طور د ا دوه درې اوازونه دي د ای دوه درې اوازونه دي په هر ټکي کې بیل بیل اواز کوي په دې به انشاءالله بیا ځان یو لیکچر والو د ټول لیټرز اوازونه درته بیا ایکسپلین کوم ځان لیکچر کې ډېر انټرسټینګ دي د آی ځان دوه درې اوازونه دي لکه مثال په طور ګورئ د تاسو له مثال درکم دا آی لیټر دی که نه ټیک شو دا د آی لیټر دی نو یو ټکی دی په دې کې به د دې اواز یو شان لکه مثال په طور ګورئ سټ نو په دې کې د دې آی اواز څنګه راغی د آی اواز پکې داسې راغی ا لکه سټ نه ا ها دا بل ټکی دی ګورئ اس آی ټي ای نو په دې کې د دې آی اواز څنګه راغی سایټ دا ویل کېږي سایټ نو داسې پکې راغی که نه آی یو بل ټکی دی ګورئ لکه مثال په طور سی آی آر سی ایل ای سرکل شو که نه په دې کې د دې آی اواز دی ا سر نو دلته کې د آی اواز دی ا نو ګوره لیټر یو دی خو اوازونو ته وګورئ یو دوه درې نو دغه شانتي کې د هر لیټر حساب کتاب دی نو اوازونه ډېر شو لیټرز کم دي او هم په دې طریقې باندې د کانسوننټ خبره هم ده په کانسوننټ کې هم ځینې ټکي داسې دي چې هغه د یو نه سیوا اوازونه کوي د هغې په وجه باندې کانسوننټ لیټرز خو دي 21 خو اوازونه څه دي 24 دی یاد بساتئ ها لکه که موږ د کانسننټ ساوند خبره وکړو که نه کانسننټ ساوندز هغه څو دي هغه دي 24 نو چې کله مونږ دا 20 او دا 24 رايوځي کړو که نه دې نه 44 جوړېږي او ټوټل ساوندز چې کوم دي که نه ټوټل هغه په انګلیش کې 44 ساوندز دي دا به یاد ساتئ ښه اوس بله خبره یاد ساتئ چې دا واولز څه ته ویل کېږي او دا کانسنټ ویل کېږي سره دا لکه پېژنو نو یاد ساتئ ګوره واولز هغه اوازونه دي یا هغه لیټرز دي چې هغه کله مونږ پروناونس کوو وایو که نه
نو هغه په اسانه ویل کېږي د دې مرې نه ویل کېږي لکه په هغې کې شونډې جبه غاښونه اورې دا پکې د دې پکې څه کردار نه وي لکه ا ای او یعنې ډایرکټ د مرې نه دا کېږي او دا اسان دي ماشومان چې کله لکه مثال پیدا شي نو د هغوی دا جړه غونډه په واولي ټول واوله وزونه اولې زده کړي وروسته بیا کانسننټ زده کوي لکه با هغه کانسننټ دی ک ما دا ټول بیا کانسننټ دي او کانسننټ هغه وزونه دي چې کله دا مونږ ادا کوو وایو نو په دې کې جبه شونډې غاښونه ورې دا پکې استعمالیږي لکه با دواړه شونډې ما هم دواړه شونډې ټا جبه او بره د غاښونو ورې نو په دې کې دغه استعمالیږي دا سپیچ ارګنز پکې استعمالیږي او په دې واولز کې نه استعمالیږي ټیک شو ښه اوس دا واولز او دا کانسننټ چې کوم دي که نه دا دواړه رايوځای کېږي او د دې نه جوړیږي ورډز ټیک شو لکه څه لیټرز واول شي او څه کانسننټ چې دا دواړه یوځای شي او د دې نه ورډز جوړ شي ها ټیک شو یاد په ساده ګوره موږ سټپ وایز روان یو د اسان نورو ګران سایډ ته ځو ښه نو ګورئ راځئ اوس واولز او د دې سره چې کله کانسننټ یوځای شي کانسننټس لکه څه واول لیټر شي څه کانسننټ لیټر شي که نه د دې نه بیا جوړیږي یو څیز چې هغې ته ویل کېږي ورډ ورډ ټیک شو دا ته جوړ شي ورډ لکه مثال په طور ګورو زه تاسو له مثال درکم مثال په طور بیا مې بل راواغستو ای ټیک شو دا اوس واول دی او بیا مې بل راواغستو کانسننټ ان نو د دې نه یو ګروپ جوړ شو که نه ګروپ ته جوړ شو او که تاسو وګورئ نو د دې ګروپ یو معنی هم شته معنی شته که نه لکه مثال قلم ته ویل کېږي یا پین ته ویل کېږي که نه قلم ټیک شو نو یاد به ساتئ چې کله څه لیټرز د کانسننټ نه راوالئ څه د واول نه راوالئ یو ځای ولیکئ یو ګروپ جوړ کړئ او د هغې ګروپ بیا یوه معنی که نه نو هغې ګروپ ته بیا ویل کېږي څه هغې ته بیا ورډ ویل کېږي ښه لکه بل مثال به زه راولم ګوره دا شو سی ټیک شو دا مې راواغسته ا او دا مې راواغسته ټي اوس دا یو ګروپ جوړ شو که نه او د دې ګروپ معنی شته که نه معنی څه ده څه ته ویل کېږي پیشو ته ویل کېږي که نه نو چې کله معنی شته که نه بیللی ټیک شو چې معنی شته نو دا بیا یو ورډ دی نو ګوره د دې ورډ به مونږ تعریف څنګه وکړو لکه دا ورډ دا ډیفینیشن اوس څنګه راشي د ورډ ډیفینیشن به داسې راشي که نه ګوره meaningful unit of letters د دې لیټرز یو معنی والا ګروپ دا یونټ چې کوم دی ګروپ ته هم ویل کېږي ها ګروپ د دې لیټرز یو معنی والا ګروپ ته ویل کېږي ورډز لکه د لیټرز د یو ګروپ چې په هغه کې خپل معنی وي نو هغه ته به ورډز ویل کېږي ها اوس مثال په تور د لیټر یو ګروپ دی که تاسو سوچو کې دا هم د لیټر یو ګروپ دی لکه A B C یو ګروپ خو دی که نه ولې دې څه معنی شته معنی نشته یا مثال په تور ګوره هم دغه لیټرز دي C دی T دی A دی خو زه په دې ترتیب کې ولیکم د دې څه معنی شته نشته چې کله د دې معنی نشته که نه نو دا بیا ورډز هم نه دي ښه ورډز به څه ته وایي a meaningful unit of letters is called word اوس ګوره یاد ساتئ یا دې ورډز پورې موږ رالو که نه دا ورډ نه دی دا ورډ دا په انګلیش کې ډېر زیات ضروری دی ښه په انګلیش کې دا د انګلیش د ژبې هغه بنیاد دی بنیاد هغه بنیادي بلاکونه دي بلډینګ بلاکس اف ا لینګویج دي ښه الفاظ ورډ څه ته ویل کېږي دې ته په اردو کې څه وایي لفظ چې اس سره وکړي نو بیا لفظونه شو ټیک شو لفظونه یا الفاظ اوس که ته انګلیش زده کول غواړې که نه ټیک شو د دې لیکل د دې لوستل زده کول غواړې نو ته به دا الفاظ یادې ته به دا زده کې ته به دا یاد ساتې ته به په دې ځان پوه کې دا به سټډي کې دا دې زده کړله او بیا د دې په استعمال پوه شوې داسې شو چې ستا انګلیش زده شو اوس ګوره یاد ساتې دا الفاظ چې کوم دي که نه الفاظ دا بیا رایوځای کېږي که نه دا رایوځای کېږي او د دې نه فریزز جوړېږي ټیک شو بیا فریزز رایوځای کېږي د هغې نه سینټنسز جوړېږي دا درته اوس کومه نو ځکه دا اهم دي چې ته الفاظو باندې پوه شي نو دا بیا د دې به تاله بیا استعمال هم صحیح درځي چې استعمال درځي ته به فریز جوړوي شي چې فریز جوړوي شي ته به جمله هم جوړوي شي چې جمله جوړوي شي ته به خبرې اترې کولی شي ته به ویل هم کولی شي ته به لیکل هم کولی شي ځکه دا چې دا الفاظ یادول ضروري دي ټیک شو نو اوس راځئ ګوره
دا ورډ چې کوم دی کنه ګوره